ځان د ته اوچت ښکاره شو، د خلکو په نظر کې به سپک ښکارې، ته به وایې چې زه خو ډېر دروند یم، خو خلک به راته سپک ګوري. نو د غرور او د تکبر نه ځان وساته، د خپل حقیقت ته وګوره. په مال دولت باندې فرعون پې غرور او تکبر کړی و. فرعون به وی انا ربکم الاعلی، زه خو ستاسو د ټولو نه لوی رب یم، ما ته به سر ښکته کې سجده به راته کې. ناغله الله مال او دولت ډېر ورکړی و، حکومت یې ورکړی و، نو په هغې باندې غرور کو، تکبر یې کو. وی کبر غرور مکوا، فرعونی کار دی. کبر په مال مکوا، ځان له جنجال مکوا، تاسې ښکارېږي دا جهان دی جوړ د پلار دی. کبر غرور مکوا، فرعونی کار دی. نو دا خو د فرعون کار و چې ځان یې اوچت ګڼه، کم ځای ته ورسېد. نن بیا څوک نوم وانخلي په خوشحالۍ باندې، چېرته دعا به ورته ونه کړي، رحمت الله علیه او رضی الله به ورته چرې هم څوک ونه وایي. فرعون خراب و، غرور او تکبر و پکې. او کله انسان ته خدای پاک وایي انسانه لږ ځان ته خیال وکړه، ولې دونه اوچت روان یې؟ ته خو د خاورې نه پیدا یې، او دا خاوره که اسمان ته ولې واپس به ځمکې ته راځي. نو په خاوره کې لویي، اوچتوالی، غرور، تکبر نشته. انسان ستا اصل، ستا بابا د خاورې پیدا و، آدم علیه السلام د خاورې پیدا دی. د دې ځمکې سره ځان ځمکه کا، ځان خاورې کا، خاورې سره خاوره شه، ته به اسمان شي. او که ته اسمان ته اوچتېږي نو د اوچتېدو سره به راخلاص شي، خاورې به شي. کہ دانا خاک میں مل کر گل گلزار ہوتا ہے. دا دانا که خاورې ته پرېوتله نو دا ګل ګلزار شي، او که شوکیس کې دې کېښودله دانه واله په شوکیس کې کېده، څو ورځې پس به وګورې ماشو میږو به خوړلي، هېڅ به هم زرغونه نه شي. په شوکیس کې زرغونېږي نه، زیاتېږي نه، او چې خاوره کې دې ور واچوله نو ګل ګلزار شوله. لکه مرتبه غواړې د الله په نیز باندې، څه ترقي او عزت د الله په نیز باندې غواړې، ځان خاورې کا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. نصیب میں کلیو زل ربا سفر د مدینے، نصیب میں کلیو زل ربا سفر د مدینے، ډیر زر د مدینے، ډیر زر د مدینے، نصیب میں کلیو زل ربا سفر د مدینے، نصیب میں کلیو زل ربا سفر د مدینے. او د ډېرې مودې یم د مدینې په تمنا، د ډېرې مودې یم د مدینې په تمنا، چې کله به منظور شي دا زارې منت زما، چې کله به منظور شي دا زارې منت زما. یدیدنا یدیدن بپی په زړه کې باختور د مدینې، نصیب میں کلیو زل ربا سفر د مدینے، نصیب میں کلیو زل ربا سفر د مدینے، ډیر زر د مدینے، ډیر زر د مدینے، نصیب میں کلیو زل ربا سفر د مدینے، نصیب میں کلیو زل ربا سفر د مدینے. او دا چا په مخ چې رب کړله څرګند خدای، دا چا په مخ چې رب کړله څرګند خدای، دا چا په مخ چې لاړه د دنیا نه سیاهي، دا چا په مخ چې لاړه د دنیا نه سیاهي. یادېږي مې هغه د حسن مرد مدینې، نصیب میں کلیو زل ربا سفر د مدینے، نصیب میں کلیو زل.
اوچت ښکاره شو د خلکو په نظر کې به سپک ښکارې ته به وایې چې زه خو ډېر دروند یم خو خلک به درته سپک ګوري نو د غرور او د تکبر نه ځان وساته د خپل حقیقت ته وګوره په مال دولت باندې فرعون پې غرور او تکبر کړی فرعون به وی انا ربکم الاعلی زه خو ستاسو د ټولو نه لوی رب یم ما ته به سر ښکته کې سجده به راته کې ناغله الله مال او دولت ډېر ورکړی و حکومت یې ورکړی و نو په هغې باندې غرور کو تکبر یې کو وی کبر غرور مکوا فرعونی کار دی کبر په مال مکوا ځان له جنجال مکوا داسې ښکارېږي دا جهان دی جوړ د پلار دی کبر غرور مکوا فرعونی کار دی نو دا خو د فرعون کار و چې ځان یې اوچت ګڼه کم ځای ته ورسېد نن بیا څوک نوم وانخلي په خوشحالۍ باندې چې ته دعا به ورته ونه کړي رحمت الله علیه او رضی الله به ورته چرې هم څوک ونه وایي فرعون خراب و غرور او تکبر و پکې او کله انسان ته خدای پاک وایي انسانه لږ ځان ته خیال وکړه ولې دونه اوچت روان یې ته خو د خاورې نه پیدا یې او دا خاوره که اسمان ته م اولې واپس به ځمکې ته راځي نو په خاوره کې لویي اوچتوالی غرور تکبر نشته انسان ستا اصل ستا بابا د خاورې پیدا و آدم علیه السلام د خاورې پیدا دی نو دې ځمکې سره ځان ځمکه کا ځان خاورې کا خاورې سره خاوره شه ته به اسمان شي او که ته اسمان ته اوچتېږي نو د اوچتېدو سره به راخلاص شي خاورې به شي کہ دانا خاک میں مل کر گلے گلزار ہوتا ہے دا دانا کہ خور تا پریوتلا نو دا گلے گلزار شي او که شوکیس کې لیکې خودله دانا والو په شوکیس کې کېله سورج پس به وګورې ماشو میګو به خوړلي هېڅ به هم زرغونه نشي په شوکیس کې زرغونېږي نه زیاتېږي نه او چې خاوره کې دې ور واچوله نو ګله ګلزار شوله لکه مرتبه غواړې د الله په نیز باندې سترقی و عزت دا اللہ پنیز باندې غواړي ځان خاورې کا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين نصیب مکلیو زل ربا سفر د مدینه نصیب مکلیو زل ربا سفر د مدینه ډیر زر د مدینه ډیر زر د مدینه نصیب مکلیو زل ربا سفر د مدینه نصیب مکلیو زل ربا سفر د مدینه او د ډیر مودې یم د مدینه پتمنا د ډیر مودې یم د مدینه پتمنا چې کلا به منظور شي د زاري منت زما چې کلا به منظور شي د زاري منت زما یددنا یددن بکری پجر کے باختور د مدینه نصیب مکلیو زل ربا سفر د مدینه نصیب مکلیو زل ربا سفر د مدینه ډیر زر د مدینه ډیر زر د مدینه نصیب مکلیو زل ربا سفر د مدینه نصیب مکلیو زل ربا سفر د مدینه او د چا په مخ چې رب کړل سرګند خدای د چا په مخ چې رب کړل سرګند خدای د چا په مخ چې لاړه د دنیا نه سیاهي د چا په مخ چې لاړه له دنیا نه سیاهي یادېږي مې هغه د حسن مرد مدینه نصیب مکلیو زل ربا سفر د مدینه نصیب مکلیو زل
سي ځان د توچت ښکارا شو د خلکو په نظر کې بس پخ ښکاري